دا ملت نور د دې تعامل نه لري څو جبريږي د تاسو ټول د سړي ورته نظامي ځواکونه څخه او له نورو مجاهدینو څخه او له نورو ځواکونو څخه هیله مو دا ده چې د خپل ملت سره نرم چلند وکړي توفات وکړي نرمي وکړي او ښه چلند سره وکړي ځکه ملت نور د آرامش حق لري نور د صاح خپل حق لري نور د آبادۍ حق لري موږ تاسو د ملت خادمان یو نه داسې خدای مکړه په ملت باندې مسلط شوي تکبیر الله اکبر افغانستان خطر آزادی.